تیرار او جګال سر کاچ واورا پکې ډېره مطلب ګالې پکې ډېره زیاته ګالې وشوه. نن شپږویشتمه پنځویشتمه روجه او شپږویشتمه روجه او په تیرا کې ګالې ډېره بې انتها ګالې وشوه. لاندې توی هم راغلی دی له سین و اوس بیا د برانه انکام دی، الله رحم وکړي. او دا پسرلی ډېر ښکلی شوی او خو خراب یې کړو، الله د خصوصي رحم وکړي. حالت یې ډېر خراب کړي دي. او دا تیرا دی سور کست دی او د لاندې سیند دی پکې د خړې اوبه چې کومې راغلي برانه دا اوس تازه راغلی دا پورې غار دی او ډېره بې انتها ګلۍ یې وکړه، الله رحم وکړي. سیټولی ګډې وډې کوټې هم ټولې ویرانې دي. تیرا حال ډېر په مشکل کې والا شي په عمده وجه باندې چې مطلب یو پلو برانونه ګالې افتونه، بل پلو څه انتظام نشته دی. خلک همداسې نو الله رحم وکړي. غوښتنه کوو د خلکو نه ډېره چې هغه شي.